وأن تصبروا أو كتاسوا صبر كوي كم وقت بوري إذا أزاد خسر نكاغ طاقت توسرا رأيش دا وقت بوري صبر كي خير لكم داري رغور داستا سودا پارا والله غفور رحيم أو الله بخانك انك مهربان دي ديزي كي أبلا فايدة الله يصبرك أزاد خزبر أولي درن خزبر أولي دير خ نعمتونه دي دقيق دير فايدة دي ويو فايدة وبقي داكي چلدي دي خزي چه كم بچي پيدا كي يستانا أغب مقشاني نو كلا چه يو سره ديسي زنانه را ولي چه أغب دیس معاشره کی یا پا دیس خاندان کی چه آغا خاندان خوی اخلاق تربیت او دیسی زورور نی اخلاق پا لحاظ سره در نسب پا لحاظ سره کم زوری خلک او عادات تا غوی کم زوری خوی دا غوی کم زوری او دی دین تا خزر وادک نو سید دا جایز دی دی کیس حرج نشتا دا مسئلہ مگی سلام وقت کی تیرہ شوی دا پا سورت البقرہ کے دا نسب دا مسئلہ خود دیزی کی دا نقصان بکی گی چی دا دی خزی چی کم خوی دا و بچا کی رازی دا و بدی بچو کی رازی اور دی مسئلہ کی دیر پا تفصیل سر نہیں سمتا ہے بیا برا میں خلق فتوہ لگی چی دے تعصب کی دکیم تعصب دے دا قوم و دا نسب دا خبر خود صرف ما اشارہ دی طرف تو اکڑا چی کل خزا گوری نو خدر نه خزا و گورا خو چت خوی والا خزا و گورا و چت خاندان و چت خاندان نو مطلب سده پا خوی که پا اخلاق و که پا دیندار که و چت خاندان و گورا زکر چی دوی دی خپلی لور لسنگ تربیت ور کرده دقشان تربیت با دوی دا لورستا بچولا ور کرده او غبم دقشان کی نو دیکی دیر احتیاط پکاره زکر خوال لوی چی دا ازادی خزی دل خدی گور آغا وینز چی دن آغا پا دی که عدد شوی دل که دا خیزمتو نکی او دیسی امیشه غریبا خپل خبر نیشی کوله خپل حق نیشی غخته خلق و تا کنزلی که سوک و تا بدی ردی وی سوک بای وی تا که ایزکی چی غریبا کمزوری دا نو دی آغا با چی من بیای دیسی دا با غویتم دا قشن خوی خی نو زک ازادی خزی خری نوری با کم دیر فایدی دی خدا سی یوم خیتر حالا نو ما ذکرک يريد الله ليبين لكم غواري الله جي بيان كتاسوتا سبحان الله ديزي كالله سبحانه وتعالى دا خبرك جي دا باس شبهات و جواب كده چا پزلك دا راش چه پا دي كسا فايدة دا چا الله باس زنانا حرامي و بازي سدي حالا لكده دي كسا مطلب شو دوه ما دا مسئلی صرف زمان دا پارا دی که دا مخکنو امتون دا پارم دی زلکی سوال لازی کنه خدا سوال لازی بل گیر دا زمان دا پارا مشکل نشو چی دا حرام دا حرام دا مشکل نشو زمان دا پارا دا سوال پزلکی را بل سوال پزلکی دا را چی را دا خو منگا اللہ دا نعمتون دا محروم اکو بل سوال دا پزلکی دا را گئی چی اللہ منگ دیسی ازاد ولی نا پرے خودو را کافرانو پشان چی منگ دیو خپل شہوت پورا کولی دا ہر چانا لدی طول سوالات و جواب واورا یورید اللہ لیبین لکم اللہ غواری چی بیان کی تاسو تاخ پل احکام لیبین لکم شرائع دینکم اللہ غواری چی تاسو تاسو دین واضح اکی یا اللہ غواری چی تاسو تا واضح کی آغا لارا چی تاسو نجدے کی اللہ تا لدید پارت دا مسئلہ بیانے وَيَهْدِيَكُمْ سُنَنَ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ او خی تاسو تا لاری دا کسانو چی مخی دیستا سنن غواری اللہ چی تاسو تا طریقو خی دا پوخانو پیغمبرانو دا امتنو نا دی که دا آغا سوال جواب ہوشی چی دا مسئلی پوخاوی کنے وی اللہ وی اللہ والی چی تاسو
د پیغمبرانو په لار روان شي، د ابراهیم علیه السلام په لار روان شي، هغه پخواني چې کوم امتونه او کوم احکام دا هغه احکام الله ته وسته بیان کړو. بله مسله یا الله ته ولې دا بیانې ويتوب عليكم والله غواړي چې مهرباني وکړي په تاسو باندې والله عليم حكيم او الله پوه دی حکمت والا دی والله يريد ان يتوب عليكم او الله غواړي چې مهرباني وکړي په تاسو باندې الله غواړي چې تاسو سکی معاف کی تاسو د توبه قبوله کی تاسو هغه ته واپس ويريد الذين يتبعون الشهوات او غواړي هغه کسان چې تابعداري کوي د خواهشاتو ان تميلوا ميلا عظيما چې واړي تاسو د حق نه په اوړېدو سره يتبعون الشهوات دا سوق دي بعضو دا يهود و نصارى دي بعضو دا شهوتون والي خو ظاهر آیت داري چې ټول خلق پکې شامل دوی څه غواړي چې تاسو بالکل کاګه شئ په کوګوالي سره نو دوی سوق د الله د لارې نه اړي په زنا سره سوق د الله د لارې نه اړي په عمل د قوم لود سره او څوک اړی د الله د لارې نه په نشو تماشو سره څوک اړی د الله د لارې نه او کګی یې په فلمونو او سندرو سره او څوک اړی د الله د لارې نه په حرامو پیسو سره او دې شډیرې لارې دي میلا عظیمه ډېر کوږواله تاسو به غواړئ د الله د دین نه به لرې بوسي او الله څه غواړي يريد الله أن يخفف عنكم وأري الله جساني راولي بتاسو باندي دي سما تلب شو خزي رواني حرامي كده وي الله ساني راولي دي بس جواب كوي سيد دغي كي أسان تياشو أزاد خزي طاقت تيني سيوين زوادك هنا الله وی دا حرام دا دا حرام دا حرام دا حرام دا حرام وی ستاسو دا پارا سانتیا جو گو نا دیگه سانتیا دا سانتیا دیکی دا چی دا حرام دا حرام دیکی دا چی دا تو حلال سيدة داخو دا داخو عامة مسألة چه الله چه دا كتاب بين کرده دا وحي منتبهيكا مسألة دا زمان طول پارا سانتيا خوز دي مسألة كيو ايما دا دا الله چه دا خزي حرامي کرده بمانگ ديك الله سا سانتيا راوست اخو دا طول ملگرو دا قوي دلی سرور ملگرو جواب را کم دا قا جواب تا نا څنګه ته بیا خبره کوي ته و اتم کشوي ناخد وینځ خبره مخکې مرګري وکړه ته نه هم شو نه هم دغه مسئله تاسو باندې چې الله واضح کړي او صحیح ده موږ پته اجازه الله سانتیا ده خو دې کې څه سانتیا ده يريد الله ان يخفف عنكم او مخې سوي وخلق الانسان ضعيفا او پیدا کړی شوی دی انسانان کمزوري یا پیدا کړی شوی دی انسان کمزوري الله یې ځکه مې سانتیا راوسته نو دا کمزور انسان باندې الله دومره خزي حرام کړی دي کیسه سانتیا ها پریدو نو زه به ستاسو دا خیمه تاسو واسي نه شي
تاسو خا اسانتیا دغه مسلې درازمه پدې کې چې دا ډېرې خزي دا دومره خزي الله به مو حرام کړي سي چې اسانتیا راوس دې درازم خو دې اوسو پوینټونه ورسته الله دې ځکه ما په تاسو باندې اسانتیا راوس او غواړم تاسو لپاره په اوسو طریقو سره ګوره الله اسانتیا راوس په صورت چې شروع شوی دا ځینې ته د څلورو خزو اجازه تې درکو اسانتیا ده که نه ده ده کدی سی ویلې چې نه یو نکاح به کوئی نور بالکل نو څومره به ګرانه وي زه د هغه کسانو خبره کوم چې هغوی ودونو ته زړه کي هغه خو به خوشحاله وي هغه چې زه الله لازمه کړې ده نو څومره به ګرانه وي ښه دویمه د وینځو د نکاح اجازه تې ورکو ام سلم بیان کړ تفسیر دا الله طرف نه سنتیا د یتیمانانو جنکو سره د نکاح اجازه تی ورکو ورکو کوری نکو ورګه مسو سره پورون تیر شی حدیث یونی وچ مہر نه معاف کی وینه کتا سو پر ازی شو دی وبل سره نو سه شو معاف شو د سنتیا د کنه ها دا غینه مت بلا سنتیا د احکام تفصیلی بیان کو دا سنتیا بلا سنتیا دای په کې په مزمنس کې وي وی کنه چا نه مخ کې څه شي دي نو ما بخاله مې څومره سنتیا او تاسو ټول په یي خبره پورې ختي چې وینځي سره نکاح ته له سب کې شوې تاسو د کوم مسلې پورې ختی یې زه په دې کې حکمت غواړم او جواب غواړم چې الله وی دا د حرام ده خدای دا حرام ده ولی الله دا دومره خزي حرام کړي به تاسو لپاره اسانتیا مې پیدا کړه جواب دغه وره تاسو شته مې دغه ونه وګورې دا نه شي دا چې اسانتیا دا چې واست دې زنه سره تګ را تګ هغه معاملات کې دا اسانتیا د پتو لګې ده دا جواب کې دی شي انده یو حکمت ته سید چې دې کې دا فائدہ وروته اسانتیا دا شو چې دا کوم خزي چې الله خو چې دا حرام دي د دوی خو ته تګ را تک کول شي سکار پیښ شو دا غور شو دا خپل سوچ ته چې دوی کو یو هدف پوری ورسېدو خو دې کې تخفیف غټ هغه دی دا چې دا دومره خزي الله په موږ حرامین او سنتیه دا کوم جنرال اصل اشکال ده دی جواب دا غي ده دی اوس ووره حرام ډیر دي که حلال ډیر دي حلال ډیر دي اسانتیه دا شو الله وی انسان ډیر دي نه تنګوم یو سومي حرامي کړی دي او دا په لکاو زرګاو سدي دا حلال دي اوس ورسېږي دا ټول د قیب ورسېږي ایو مسئلہ بیری جا اللہ مسائل واسی ہے کلو اگر سید امو باولا کیوں خوی کیستان سکتا پوسو کی چی اللہ کو قرآن کیوں چیزا سانتیا را والا او بیدا ذکر کلو مور حرام دا خزا حرام دا خور حرام دا لور حرام دا رویر حرام دا خورز حرام دا رضاعت اگر مسئلہ کی جکم زنان رجا حرامی دی خواخ حرام دا انگور حرام دا پرکتی چې ته سره د مور سره ولې نکاح کې او کورواله کې دا سره حرام ده د څنګه ویل الله سنتي نو تو ته وای و ویش مار ده سوش ویش مار لیزا و دا حرام دي حلال تو ګره سمره دي نه لا سوي و خلق الانسان ضعيفا علما وي وی دلته ما ته دی چې الله وي انسان کمزور دی صبر نشي کولای د خزونه نو لګي می حرامي کړی او باقی سی دی حلال دی انسان کمزور ہے او دا انسان گوار دیر کمزور ہے دیر زیاد کمزور ہے گوار دے باچائی دے او ملک دا طول ملک دے پا زور کی چلی گئے دا آر دا طاقت لان دی خو گوار شہوت تا ایس نم نرے شہوت تا ایس شیم نرے ذکر سعید ابن المسیب رحمه اللہ دا او غلط امام و فقیح او پا تابعینو کی پا طولو کی پوہ انسان آگا دا ہے صحابہ کرام و نبات دا دومره غټ فقیه تیر شوی دا سعید بن مسیب رحمه الله وی اتیا کال عمر او دا خبره کول
وی زمان عمر اتیا کاله ده او یو سترګې ړندې شوې وه د ډېر عمر نه یو سترګې نظر یې ختم شوې وه وی زه د اتیا کالو یم یو سترګې مې کار نه کوي خو اوس هم یریږم د زنانه د فتنې نه د بل یو شي نه م دومره نه یریږم څومره چې د ښځو نه یریږم نو ځکه د هغوی نه ځان لرې ساتم دا به کوم عمر کې اتیا کاله عمر دی او د یوې سترګې طاقت یې نشته عبادة بن سامت رضي الله عنه ده قول نقل لي ده قول صحابي ده بودا شيء وصخ ده ملگرو تيوه ما ينه كره سمر بودا يم بلکل ختم يم او تيوه من دينو وشهوت من دقشان ختم ده سن چيز بودا يم خوبا دي حال كم زده پرده زنان نيره كما لأوه نزان لري ساته وخلق الانسان ضعيفا لو انسان زنانو تنشي تنگه ده شهوت ته نشي ټینګېدی د تکړه انسان د ضرور انسان د ښځې پې زورورې شي د شهوت پې زورور شي الله دې موږ ساتي د ښځو د فتنو نه یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو مخکې دا وایي چې د عزت حفاظت به څنګه کې د عزت حفاظت مسایل اوس څه مسله بیانوي د مالونو د حفاظت لا تأكلوا أموالكم مخرمالنا خفل بينكم بمسخفل بالباطل بنار واترقوا سرا مسألة ما كي تيري شوية وكم سورة كي سورة البقرة إلا أن تكون تجارا مگر چهيدا طريقة تجارة عن تراض منكم برزا استاسو سرا بیا صحیح ده په تجارت کې تاسو خرڅول را خرڅول کوئ نو که په دې کې تاسو مال خورئ فایده اخلئ نو دا څه دي دا حلال هیڅ خبره نه په دې طریقه سره تاسو مال خوړی شي ولا تقتلوا انفسكم او موجني خپل ځانونا ان الله كان بكم رحيما بشك الله دې په تاسو باندې مهربانه الله خپل ځان مو وجني خپل ځان وجلو کې ډېرې خبرې داخلي دي یو خپل ځان وجل داسې وجل چې لکه په توره ټوپک په چاړه خودکشي چې وته دا حرام دی خودکشي څه ده حرام ځکه یو روایت کې دا راځي چې وی الله وی بادرني عبدي بنفسه فحرمت عليه الجنه وی ما ته خپل بنده خپل ځان په تادی سره راوستو نو ما په جنت حرام کړی او یو حدیث کې دا راځي چې څوک په کومه طریقه ځان مړ کې په دنیا کې جهنم کې به سزا دی چې په دغه طریقه به زما مړ کې الله بیا ژوند کوي بیا به مړ کېږي بیا به الله ژوند کوي دا طریقه به نو خودکشي څه ده حرام ده او دا د الله د نعمت ته ترایدومه د انګریزانو د ملکونه نه وي دا بې دینه چې په صفتونو نه مړېږي روزانه په زرګاو کسان په دغه ملکونو کې خودکشیانې کوي تنګ شي د ژوند نه تنگ شي د غربتنا تنگ شي او تنگ شي ډېرې مسلې او زمونږ هغه کې یو غریب سړی به قرضې به پې بیمار به هر څه به چې د سره ملو شي مسکۍ به یې خاندي وه د څه د لاسه دین د لاسه عقیدې د لاسه منهج د لاسه خو معمولي خبرې اوسي ځان وجلي نو ځان وجل او خودکشي کول داسې دي حرام دي او ګناه کبیره ده باقي مسله ده جنازی په د باندې نو دا مختصر اگر کوم تفصیلی ذکر کړی د سوالات او جواباتو نشستونو کې کوم جوبوزی کی نو دا مسلمان دی ګوره کافر نه دی خودکشی چې وکړه او مړ شو دی مسلمان دی کافر دی مسلمان جنازه خو په کافر باندې نه کی خو دا باره کې سب دومره دی چې بچا به په جنازه نه کوي خلیفہ به په نه کوي مشهور عالم به په جنازه نه کوي قاضی به په جنازه نه کې غټ خلک به پی نه کوي ولی چې د نور خلکو د پاره عبرت شي لکه اوس په علاقه کې یو مشر عالم دی هغه په دبانې جنازه ونه کړه نور ویریدو سبا له به زه مړ شم یاره دا نیکان خلک به زما جنازې لم بیا نه راځي
او عام مسلمانان به جنازه کی کنه بکای او وی بکای عام مسلمانان به بکای خ بعض علماء وی دلت قتل نفس المراد دادی چی هلاکت تزان غرزول دیسی زی چی غدا هلاکت زی او دیو تزان غزاری نو الله دین منا کری دیسی منا ک ولا تقتل انفسک تا د پتر چی پلانې کار ز کوم پدی کی زما مرګ راتلی شي دا خطرناک ته لوی ذکرونه مکه خباز علماء ناشنا خبر ذکر کی دلتا تے علماء اللہ نے تیز ذہن ور کڑے من گرے مختصر خبر کو تفسیر نو کہ مفسرین دا اقوال را جمع کے پدی چی دی ٹکی مطلب دا دے دا دے دا دے دا دے کلونو تفسیر تی جوڑی اللہ وی مالو نہ مخر دیو بل په حرام طریقو سره مگر دا کہ تجارت به خپل زانو نہ موج نہیں نو باز علماء دلی مطلب دا دے چی خپل زانو نہ موج نہیں په پر خودود تجارت سره بلکہ تجارت کا ہوئی ذکر چی کل تاسو تجارت پر خودو نو پتا سو بلوگ رائش غربت پر رائش فقر پر رائش دستا سو دا پارزان وجل شکر نو تجارت ما پرے دے خب باز علماء ناشنا بلا فائدہ رو باس اللہ وی مالون حرام دی دیو بل مالون و پا ناروا طریقو سرا نخری مگر پس پا تجارت ولا تقتلوا انفسكم وزالون موجنی نو مطلب دا شو تجارت کوئی خود دمرم پا تجارت پسی مور پسی کی گی چیزانو نمڑکی سہر پا تور تیارا ہوتا ہے دشپی پا تور تیارا لگے گینٹت وہ دے خوب نکے اس طرح کی سری بیمار شوے دے اس طرح شوے دے دماغ گنگا شیوی دی نور پتنی با کم کم طرح پا دے زی اللہ وی صحیح دے تجارت خشے دے خوزان پسی لے ہونے کوم مگر پیسہ خشے دے خودی بازو پیزان سکڑے دے بلکل ازان لے ہونے کڑا ازانی دا مرنگ نینی والے ریال چیتی جدا کی گی لکہ دا جسم نیچی دے والا وہاں پر ایک کڑا ریال بہت ہے نو دیر خسڑے دے خو کم موضوع کی چی ریال تا سر بنیش دیر گپ شپ پا لگا دا خندائی پیسو مسئلہ واری دا غلہ ہوتا کی بیوزی لمانا دا لے ہونی دو لگا پیسو تسکر اوکر وی وی چی دا غریب سر او بکی مرستا کھو دا لے ہونی شی اگوی چی قرضا اگوی اللہ وی سیدہ اوکی تجارتونا اوکی رزق خو زانونا خو مملا کھوئی کھا زان دا مرین ہم بنی سی بلک نو دی یونی مزان دا سنہ دا مرین نیو لے دا گا پیسی برا جمکی پیسی برا جمکی دا جسم بکیم خیال نک یو رز ما یو کس ہوری دو سپنگی رہو نو دی گوتی نے دا غبل پٹی تاو کرو دا بجلی نتاوی آغای تاو کرو او دا غیر دا وینی دیسی کتا با دی ورغوی و با دی روانی مواصل اللہ اسمان اکو میں جسم دا گوتا دی وینی تی بایی و آغو وینی دلی منی وینی تی بایی نمائی چلی دلی دا اسپتال تا لار شد دا ما تخکاری جدا کسی دیر دا کسی چی دوم رو وینی روانا تا که دیش لی دلی نقصان برا تا جول کی دا پتی خنه دا دی که دن نشا تا خپل جراسیم دی دیمانی سر قسم دوائی لگی دلی دا سی شی پی لگو لگی دا کلکی اغسطا دی غوخی تا دن نزی دا دلت خواد اسپتال تا ورش لگی نا نا وی مخ کم یو پیر دا لگی دلی وش لگی دلی و ما تی دقا شیطا و کلو بخش مخ پل خکی یو زروان شما شکر مو بیستو مجی اللہ ستا شکر دی چی دا خپل نعمتون پا ما بانی خوره پا دیمی شکر ویستو نو پا دیم مال بزا سوک چی زمان پا گوتا بانی دا بجلی پتی لگی دلی دا او دا غیر نوین روانی دا غش لی دلی دا او زب سبال آئین چی ما رو پی گتلی دا او زب مزدوری کم دا اللہ وی سیدہ وی کئی خو زانون پکی موج دا بیمار بای اسپتال تا با دا دت لو واجی دلتا یو مرگر او مخ کیا غیر شتور کی کار کرو دا دوائن دا شتور نا او سو تلے پاکستان تا اللہ سوان تر حفاظت کی چی حرجی کی اگر سر زنا سو منو ایسی خبر شروع شو چیز مونگ دا خلق پا جسم بانی خرچہ نہ کئے نو دے ماتوی ایوی شیخ صرف دا بازر پسیلیشی دا ہرٹ اٹیک اثاراتی ہوتا لیکن کم جھٹکے چی ہوتا راگلی مونگے معلوم ہو کچی دا دسی دی دا دسلہ خانے دی نو مونگو توی جو گرے ایسی صرف تا مسئلہ گرے دیر خطرناک مونگ تخکائی دی دا جھٹکا ہو پا دی طریقہ تو گرے لازم دسلہ ڈاکٹر لارش ہے یا زر تزر خپل ملک تلارش ہے دا ٹیک پتہ مانے بل پر لراشی تاو وی ستن رہتا ہوا جی دل ختم شی یا لکہ وی مونگو تو ستن برہتا ہوا سیدہ ستن خوب پینزر یا لدہ
خدا مسئله ګوره غټه الله به خیر کې ستن شتي کې نشتی دا ستن بووی بیا به ګرځي حالانکه مسئله دغه دا دی چې والونه کمزوري شوي دي والونه بندیږی کې وینه صحیح نه ځي او دته پنځه زوره لستن واله د دې پیسو باندې به څه وکړي چې ته به کې د جسم خیال نه ساتي ولا تقتل انفسکم زانون ما وجنی ان الله کان بکم رحیما یقینا الله په تاسو باندې مهربان دی ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما او چاچی وکړو دا کار په تجاوز سره او په ظلم سره فسوف نصلیه نارا نو زر ده چې موږ به یې ورننه باسو اور ته وكان ذلك على الله يسيرا او دې دا کار په الله باندې اسان إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه كزان وساتي تاسو دلو يقناونو هاونا جمن شوي تاسو داغينا نكفر عنكم سيئاتكم نمك باوري جوز تاسو نوالا قناونا وندخلكم مدخلا كريما او داخل بكو تاسو لرزيد داخلي دو عزت من تا جنت تا زيد داخل دو عزت منا كم يولي اغد جنت تا دلتا مسألة اللوي غطو قناون نتوزان ساتي وعلى قناون بتزو بخم د دینه د ثابت شو چې ګناهونه یو شان نه دي دي کې غټه واړه دوانه شته نو د دې دینه د ثابت شو د دې آیت نه چې ګناهونه ټول یو شان نه دي لکه څنګه چې عبادتونه ټول یو شان نه دي د بعض عبادتونو اجر د بعضو نه زیات دی ډیر دی یو سره پروژه کې دروجی په خلا قران وای یو سره بوزي کې قران وای فرق دی دوه لوګي اره کې دوه عبادت او دیسی به زه په دې وړي زیات مثالونه نو د شند غنورم یو شان نه دي ټول غنورونه یو شان نه دي یو سره نشه کوي یو سره زینا کوي یو شان نه دي یو سره شرک کوي د الله سره شریکان جوړ کړي کفر کوي یو سره درو وای ګناه یو شان ده یعنی په دې کې چې ګناه ده خو نور سزا هغه له دې جدا جدا ده نو ګناهونو کې دوه قسمه دي یو غټه ګناه بل ته وړه ګناه صغیره او ګناه کبیره بیا د علماو فرق دی علماو اختلاف ته په دې کې چې دا فرق په سر راځي یعنی څه ته وایي غټه ګناه څه ته وایي وړه ګناه نو مشهور قول دا دی غټه ګناه هر ګناه لري چې په غیبني الله سبحانه وتعالی د وور وعید بیان کړی چې دا پلانې به وور ته ځي یا پلانې باندې د الله غضب دی یا په پلانې باندې د الله لعنت دی نو دا به صحیح دا به کبیره ګناه وي د دې نه علاوه به صحیح به صغیره ګناه وي او بعض علماء پکې نور فرقونه ذکر کړي خو کوم چې واضح دی هغه دا دی بعض پکې له دا خبره هم ذکر کړې ده وایي په جرأت سره چې وشي دا کبیره ګناه ده او چې پټه پټه او په یېرې سره وشي نو دا کمه ده د صغیره خو واضح فرق هغه دا دی چې غټه ګناه هر هغه ګناه ده چې الله ویلي په قرآن کې یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي په حدیثونو کې چې دی به چېرته ځي دی به جهنم ته ځي یا په دې سره باندې الله لعنت ته لکه مثال کې حدیث کې درځي جی متکبر سړی به جنت ته نه ځي دې څه مطلب شو چې دا ګناه ګناه کبیره ده د الله لعنت ته وي په هغه زنانو باندې چې هغوی د روزي ویښته وباسي نو دا ګناه څه شوه ګناه کبیره ولې ګناه کبیره شوه لعنت پرې ده وعید نه لعنت ته ښه اغه کسان چې پینسی راکاږي په ځان پسې د دوی د گیټې په جهنم کې د څه ګناه شو
کبیره وعید جهنم پیراغ دی سی دیر مثالونه آغا سره چی پا دروغ و قسمون خوری اخپل مال خرسول رو پاره کم گناه ده بولی سوی ری رسول شد غط گناه ده کولا ده تاسو سه غط بولی غطه ده ها؟ سید اللہ پر قسم گناہ کبیرہ شو پر درو قسم خوولی گناہ کبیرہ شو کسر دا قسم دا مسئلہ ہے نبی اخو سیدہ لیکن سنگ چی قاری سے بوئی چی دا الیمین الغموس حدیث کری جدا سلے پر جہنم کی بغو پکی دا سیدہ دا دا قسم مسئلہ شو چی پر درو قسم دا گناہ کبیرہ خودلتا مسئلہ دا رہی چی قسم پر درو خوری دا مال دا خرسول دا پارا رسول سم حدیث کی سوئی اللہ بوتا نگوری خبری بو سر نکی دا گناہون نبی نپاکی سخت عذاب بوتا ملوی دا گناہ کبیرہ شو درشان چی غریب سڑی یا تکبر کئی یا بودھا زناکار چی بودھا یا زناکی یا وعدہ شو یا زناکی دیسی پا دیبا دیزیت مسالونی خبر آنا بیا دیر اگدش کل نا کل دا وڑی گناہ نم غٹ جوڑی کیدی شدی سی کنی شی کیدی منگ دا غیر پارا سباز خبری زکر کردی بوزر کے در سنو یوا استمرار نوشی استمرار چا میشے کے گناہ گناہ ہاں کیدی شی لیکن سڑی دی سوئی چی جرعت پا کدی ری پا گناہ بانی ہاں دا دین آو دا لار دا غٹو گنو نین دا کئی غٹو تا ووڑی نو دی وڑو گناونو بانی استمرار او دوام دا تا رسی غٹو گناونو تا دا مالوی وڑو گنان او وڑو گنان او غٹی تا بدی ورسی نو دیزی که دا مسئلہ ثابیت شوا چی وڑو گناونو اللہ بخی غٹ گناونو بغیر توبی نا نبخی لیکن حدیث که دا رجی یو سڑے دے او دسی اوکو سترگی وینزلی یعنی مخی وینزو در سترگو چی کم گناہ را غیت رویت لسونو چی کم گناہ را غیت تردی چی نکونو لاندی کمیام رویسی اشان دخپو ایدین کم گناہ را مراد دی والا گناہ را دیزی که او بخلیشو منزل ترازی گناہ را بخلیکی نور اعمال دیر شیدی چی بای گناہ را بخلیکی والا گناہ را توب آئی را او غٹ گناہ چی در نبی غٹ گناہ پا دو قسم دا یو آغا گناہ چی انسان کافر او مشرک تی جوڑی دا خو چی پا دی که مر شو ریاض باللہ دا خو قتل نبخلی کی او دویم آغا گناہ دا چی غٹ گناہ دا خو کفر تا دی نرسی لکه یو سلی دی وی چی شراب سکی شراب سکی غٹ گناہ دا که وڑا غٹ گناہ او دا سلی پا دی که مر شو نو دیوز دا اللہ دا مشیط لاندی دی که اللہ او گواڑی و بخی او که اللہ او لعذاب ورکی عذاب بورکی خو که دے موحیدی توحید باقی دے مڑی دا عذاب نبات با وپس سے ترازی وپس با جنت ترازی دا ہوا مسئلہ رساتے مدخل کریم زید داخلی دوتا غزیب ہم عزت منی نو سوک چی دا گناہون نزان ساتی دا سلی پخپل عزت من دے نا غزیب چی اللہ ورکی ناغم عزت من دے ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض اورمان مكوي داغشي چور کړي دي الله پاغي سر باستا سنا په بازو باندې دي ځکه الله سبحانه وتعالى دا خبره بیانې چې حسد او دا ارزو کول چی دی پلانی سر دا نعمت دی دا مال اللہ را کرے دی خبرن اللہ سبحانه وتعالی منع کرے مخ کیسا ہوئی وی پردی مالوی نمخ رئی پا ناروا طریقو سر دلتا ہوئی چی زرکی بد بد نیتونم مسات دی نیتا منع کرے ارمان مکوی دا آغا شی چی غور کری دی اللہ پا غیسر باستا سنو بازو باندی
للرجال نصيب دا سرو دا پارا برخدا مما اكتسبو دا غسن جاوي كريدي دا دي آيات پشان نزول كي مفسرين دير واقعات رولي يو واقع دالا امام ترمذي رحمه الله روایت راوړی دی ام سلمہ رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ته خبر وکړو یا رسول اللہ نارینه جهادونو لځي او موږ جهادونو لا نځو یعنی د جنگ د جهاد هغه اجر نه موږ محروم یو بل دا چې موږ ته په میراث کې هم د نارینه نیمه برخه مقرر شوې ده نو که موږ چې ته په نارینو کې الله پیدا کړی نو جهادونه به هم کولی او میراث به هم ډېر وي الله دا آیت نازل کړو ولا تتمنى درمانونه مه کوئ دا خو الله سړو له ورکړی دوی موجې بعض علما دا ذکر کوي چې کله د میراث آیتونه نازل شو نو نارینه دا خبره وکړه چې پکار ده چې موږ په زنانو باندې په آخرت کې هم دو چند اجر واخلو لکه څنګه چې په میراث کې اخلو دا خبره چا وکړه نارینه یو پکار ده چې زموږ اجر هم دو چند دی نو ښځو دا ووي چې ارمان دی موږ په نارینه کې پیدا وی نو ښه به وي په میراث کې به راته برخه پوره میلاوی دی بعضو پکې دا ووي بعضو زنانو وایي څنګه چې موږ ته په میراث کې نیمه برخه میلاویږي پکار ده چې د ګناه نیم به وځي په موږ باندې دا خبرې شروع شوې الله دا آیتونه ذکر ولا تتمنى تاسو دا خبرې مه کوئ په یو روایت کې دا راځي چې عبدالله بن عباس رضی الله عنه وایي یوه ښځې رسول صلی الله علیه وسلم ته دا خبره وکړه وایي ای د الله رسوله چې آیا زنانه هم د نیک په نیکو اعمالو کې د نارینه وو په شان ده یا په نیکو اعمالو کې هم د نارینه وو په نسبت نیمه برخه اخلي لکه څنګه چې په میراث کې اخلي نو الله سبحانه وتعالی دا آیت نازل کړو چې نه ولا تتمنوا تاسو به دا ارمانونه نه کوئ دغه څه به نه غواړئ چې تا الله به غوره کړي بعض په بعضو باندې نو په دې کې ډېرې خبرې دننه راغلي دې آیت حکم عام دی دا خو اسباب نزول دي لازم نه چې د کوم سبب دپاره د چا په باره کې آیت نازل شوی بس هغه پورې خاص بلکې سبب ته به ګوري وجه حکم بیا عام دی واقعه خاص شو صحیح ده خو دې واقعې د لاسه د آیت موږ څه د قضیې پورې نه شو تړلی نو دې ځکې ټولې مسلې دننه راغلي یو سړی دی الله ولا صحت ورکړی یو سړی دی الله ولا مال ورکړی یو سړی دی الله ولا د جهاد توفیق ورکړی یو سړی دی الله ولا علم ورکړی یو سړی دی الله ولا قرآن ورکړی یو سړی دی الله ولا ښه آواز ورکړی یو سړی د الله ولا جیداد ورکړی یو سړی د الله ولا بچی ورکړی بل به دا نه وایي چې الله زنه دا نعمت واخلي او مال یې راکړي دا ارمان به نه کړي او شیطان خو دا وسوسې انسان ته اچي چې د پلاني څومره ډېر مال لري او ته څومره غریب یې څومره به ښه وی چې د هغه سره نه وی او تا سره وی دا وسوسې شیطان اچي سړي ته به دا سوچونه نه کړي یو ته دا وسوسه اچي وایي چې یا هغه هم ستا په شان غریب وی نو بیا به هم لا ښه وی اولنی وسوسه څه ده ما څه ذکر کړه چې دا غنه واخلي ما له راکی نو دوی مو وسوسه څه ده چې هغه زوب شه خوړو مو زوم خوړو بیا مو خو دوړ مو خوړ ګرځې دي د په دې کې د نړۍ یا دغه د خبره په کې د نړۍ لکه څه مخکې مو ذکر کړه چې ارمان منګم د نارینه په شان وي جهادونه بم کول شهادت په ملاوي دي غنیمتونه په ملاوي دي درمان چا کړه زنانه وکړه